नेक्स्ट मोंग सरा परुन मोंग वेंडर्स जोड़ करूँ कना नेक्स्ट मोंग सरा कस्टमर सेंटर सही शो दा वेंडर सेंटर हो दे के परुन मोंग यो वेंडर हम जोड़ करा अली पनुम बाने ठीक शो नोर बबिया जोड़ को कस्टमर सेंटर दे संग च मोंग सरा वेंडर्स भी कंपनी के ठीक शो चिकम कसानो नमुंगा माल आखलू दागरंगे मुंगा अगर माल पचा खर्चो पल कस्टमर्स बांधे सही शो नो कस्टमर सेंटर की बमुंगा कस्टमर्स लिस्ट की बमुंगा अगर टोल कस्टमर्स ऐड को आगे न पस तमुंगा आगे इस तरह से कवल इशू डीलिंग या ट्रांजैक्शन कवल इशू का कस्टमर सेंटर या कस्टमर क्रिएट के नो मेंटेन मेन्यू नम क्रिएट कवल इशू ठीक शो या दल तनराशा मुंग सरा कस्टमर दे दल तक क्लिक का न्यू कस्टमर नो दल तनम न्यू कस्टमर तक क्रिएट कवल इशू बार नम कवल इशू बार मेन आगे नम कवल इशू सही शो गोरा दा कस्टमर्स रागो क्रिएशन दा बार दल तमुंग सरा दे कस्टमर प्रोस्पेक्ट्स नो सेम फार्म राजी सही शो उस जमा फर्स्ट कस्टमर दे दल तमाउली कल कस्टमर आईडी फर्स्ट कस्टमर दे सही शो खा उस कस्टमर नुम से दे फॉर एग्जांपल नुम में दे अहमद एंड को कंपनी नुम बदल तलीकू ठीक शो अहमद एंड को हाँ कांटेक्ट पर्सन दे कंपनी के सोक दे पला अहमद दे ठीक शो अकाउंट नंबर नदल तदागे अकाउंट नंबर लिखले शिलक दागे बैंक अकाउंट नंबर ज़रूरी शेयर है सही शो बिलिंग एड्रेस जिदे तब मुंगा बिल पकम एड्रेस लिखू सही शो दल तब एड्रेस लिखू मेन रोड ठीक शो पेशावर सिटी दादागे एड्रेस शो सिटी सनम दे पेशावर जिप कोड सदे 25,000 ठीक शो कंट्री सदे पाकिस्तान सेल टैक्स नोदल तमुंगा दागे सरा टैक्स आईडी लिंक का ठीक शो देवाने मुंगा जुदा के ला साखलू सेल टैक्स के संग मेंटेन की फॉर द टाइम बिंग मुंगा दा खाली प्रेरू ठीक शो कॉपी टू शिप एड्रेस कदा दे शिपिंग एड्रेस हम सेम दे नो दा तक कॉपी कवले शे शिप एड्रेस टाइम दा कॉपी शी खबर पोशवे लका दी एड्रेस बाने बाद दे तमाल जी या बिल यो एड्रेस तजी बल तजी ठीक शो दलता दा एडिशनल फील्ड दी सेकेंडरी कांटेक्ट के उस अमीन निश्ता अहमद निश्ता नो अमीन बवी दचा पर रेफरेंस रागले दे अली पर रेफरेंस रागले दे ठीक शो मेलिंग लिस्ट वगैरह मल्टीपल दाव्या मुंगा नोरम पके ऐड कवल शू या दा मोडी दा फील्ड्स मुंगा मॉडिफाई कवलिम शू दा कस्टमाइज फील्ड दी खबर पोशवे कस्टमर टाइप नो दे टाइप दे दा कम रकम कस्टमर दे फॉर एग्जांपल जे मा एरिया वाइज कस्टमर टाइप डिफाइन करी दी चे पेशावर शो लाहौर शो मर्दान शो कराची शो कोयटा शो ठीक शो नदल तक टाइप डिफाइन कवल शे या दे कस्टमर बांधे जा हार्डवेयर एक्सेसरीज मदरबोर्ड खर्चो मा या फिनिश गुड्स खर्चो मा या खाम माल खर्चो मा एनीथिंग खर्चो वाली शो ठीक शो दलता दागे टेलीफोन नंबर राहो कबल टेलीफोन नंबर भी नो दलता द्वैम टेलीफोन नंबर हम लिखले शे दागे का फैक्स नंबर भी नो दलता फैक्स नंबर हम गली गली शू ठीक शो ईमेल एड्रेस नो दागे चिसम ईमेल एड्रेस भी दलता मुंगा उलिकू ठीक शो दागे का कंपनी वेबसाइट एड्रेस भी नो दलता मुंगा वेबसाइट एड्रेस लिखू सही शो न दागे जर्नल इंफॉर्मेशन शो दचा द अहमद कस्टमर्स एड्रेस इंफॉर्मेशन के नो संगा गोरा अगर मा मेलिंग एड्रेस कॉपी करो करना नो अगर दलता ऑटोमेटिकली कॉपी शो कदी के मॉडिफिकेशन के दलता डायरेक्ट एडिटिंग कवर इशे खबर पोशवे खा ब्याराजी हिस्ट्री नो हिस्ट्री बता दे से भी ऑटोमेटिकली वो मेंटेन कीगी खबर पोशे तरु से पूरे गोरा सेव न देनो डेट माग हदे सेंस खबर पूरा से दे बल दे सेल्स इंफॉर्मेशन नो उस दे सर वो मुंगा सको सेल बको दे बाने बस सेल की कना नो जमुंगा सेल रिप्रेजेंटेटिव सोक देनो चिकल एम्प्लॉय जोड़ शिनो आगा कस चिकम दे कस्टमर सर डील की देना आर्डर राखी नागा कस मुंगा दलता ऐड कवल इशू खा सेल अकाउंट दलता गोरा दलता बता मस्ट यो अकाउंट लिंक के सेल्स हार्डवेयर सप्लाईज खबर पोशवे नो चिदा दलता लिंक भी डिफॉल्ट दा लिंक नहीं भी दे सर ट्रांजैक्शन ने की
ओपन परचेज आर्डर नंबर मुंगा दे तो वीली दी ची दास्ता आर्डर नंबर शो ओपनिंग देना मख के बताओ सिगरेट चले या आर्डर नंबर निश्ता नो खाली प्रे होस्टेशे हा देता मुंगा माल वर लिगू नो माल जमुंगा पा सबांदीजी पा कोरियर बांदीजी पा सबांदीजी हैंड डिलीवरी या दा मुंगला पर्सनली राजी और मुंगना माल उछाते नो हैंड डिलीवरी शो खबर अपोश हुई हा रीसेल नंबर कदेम नम देत कस्टमर तमुंगा सा लाइसेंस इशू करे ठीक शो जमुंगा दा गुड्स दा खर्चवाले शे लाइसेंस नो आगा लाइसेंस नंबर बमुंगा दलता ओलिको का लाइसेंस निश्ता खाली प्रेदिस परवाना कई ठीक शो दा मुंग सर प्राइस लेवल नसम मुराद उस गोर दा मुंग सर मैक्सिमम तकरीबन नहा लस लेवल दी ठीक शो नो दा नहा लस लेवल नसम मुराद लकाउस यो आइटम दे फॉर एग्जांपल लैपटॉप दे नो जब 25,000 हम खर्चो मा 25,200 हम खर्चो मा 25,500 हम खर्चो मा नो यो आइटम सो लेवल शू द्रे नो उस देता लेवल 1 ऑफर के लेवल 2 ऑफर के या लेवल 3 ऑफर के खबर पोश दे सरस्ता कम प्राइस डिसाइड शेवे ठीक शो बाय डिफॉल्ट द टोल कस्टमर ब प्राइस लेवल सी 1 बवी ठीक शो नो चिकला 2 3 तके नो तब ब्या हर आइटम ब द्रे प्राइस ब मेंटेन के लका हर आइटम ब द्रे प्राइस ब खबर पोश नो आगा ब ब्या तम परसरा मेंटेन के ठीक शो बाकी सेम वगोरी पेपर फॉर्म दे ईमेल बांधे राब्ता दा संग च वेंडर सरा दा ऑप्शन हो खबर अपोश हुई हा पेमेंट एंड क्रेडिट दे सर बजमुंगा पेमेंट से हिसाब किताब भी सही शो नो कार्ड होल्डर नेम कचरे क्रेडिट कार्ड दा मुंग सरस द सिश इंफॉर्मेशन दे द क्रेडिट कार्ड नो दागा कंपनी या दागा कस्ब क्रेडिट कार्ड भी नो क्रेडिट कार्ड बांधी बनून भी सही शो नो कार्ड होल्डर नुम शो दागे एड्रेस हो खपल उचत को दलता बता क्रेडिट कार्ड नंबर बदर्श के खबर अपोश है दागे द क्रेडिट कार्ड सा नंबर दे और दागे क्रेडिट कार्ड बांध एक्सपायरी डेट सा दे पोश है असे ना एक्सपायर कार्ड दर लदर की बे बात की पैसे ना वसूली दिनो बे बसते खबर अपोश है नोदा मुंगसरा दागे इंफॉर्मेशन दे खा उस गोरा रिसीट्स सेटिंग रिसीट्स देना वाज पेमेंट रिसीव को मकाना नो बाय डिफॉल्ट जाए मचे दूसरा वजमा पर चेक बांधे बलेन देनी पर कार्ड बांधे बलेन देनी या पर कैश बांधे बगी ठीक शो नो नॉर्मली टोल कंपनियां ने पर चेक कई खा दा चेक अमाउंट बाजी कम अकाउंट था नगोरा डिफॉल्ट दाजी चरता रेगुलर एंड चेकिंग अकाउंट संग जुमुंग सरा कोई बुक के हो अनडिपॉजिटेड फंड नो दे के दाजे कम अकाउंट दे रेगुलर चेकिंग अकाउंट ठीक शो लगा सुमर रिसीट्स चिराजी अब डिफॉल्ट जी चरता रेगुलर चेकिंग अकाउंट खुदा स्ता लास्ट के देते हुए चना जब डायरेक्ट यूबीएल तक ट्रांजैक्शन बाकोम ना अब तब बया डिफॉल्ट के बाद ऑटोमेटिकली यूबीएल बलें की चिदल तनता सो रेगुलर चेकिंग लिंक भी नल तब आगा ओपन की नो अल तब कम अकाउंट भी रेगुलर चेकिंग अकाउंट कल चीज रिसीविंग को मतलब अमाउंट रिसीव को ठीक शो नो दाज मास्टर शो यूज पेमेंट मेथड शो ठीक शो नो दाता कावले शे हा टर्म्स इन गोर अदल तागा डिफॉल्ट टर्म्स इ संग च जमुंगा द वेंडर सर टर्म्स नो गोर कस्टमर डिफॉल्ट टर्म्स दी नेट ड्यू इन 30 days डिस्काउंट इन 0 days डिस्काउंट परसेंटेज 0 क्रेडिट लिमिट सुमरा दे 2500 और क्रेडिट स्टेटस नोटिफाई ओवर लिमिट लका कल ची क्रेडिट ना अमाउंट ज्यादा छी न दावा मुंग त नोटिफाई कई छी दा लिमिट एक्सीड की जम च दे कस्टमर सर जमा बिल टर्म्स शु दा नदी नदल त बैराशम सब कम कस्टमाइज बाय कम फॉर एग्जांपल ड्यू इन नंबर ऑफ डेज 30 days दे डिस्काउंट मेंबर सर सेट करो जम च कचरे मा त 10 days के पेमेंट की ठीक शो न देता 1.5% से दे डिस्काउंट दे ठीक शो खा देवाने मुंगा कचरे दे देश रोजो के पेमेंट होना को लस रोजो के डिस्काउंट और को नो देश पेमेंट देश रोजो के पेमेंट होना को नो देवाने बा फाइनेंस चार्ज की फाइनेंस चार्ज सी लेट चार्जेस नो आगा त चेक मार्क का वाले शेदल तना कयो कस तवे चेरा दा फाइनेंस चार्ज न मुस्तासना है देवाने बा इस चार्ज न को नागा मुंगा नशु
अनसेलेक्ट को अब बया सेटिंग को अब बिल सेटिंग बकी पहुँ शो दा खो सिर्फ नोटिफिकेशन शो का ना चे दे अहमद बांधे मुंग बा फाइनेंस चार्ज आखलू या न बाखलू लेकिन क्लोज मलगरे देनो फाइनेंस चार्ज ना आखलो न अनचेक का या डेर खा कस्टमर दे ठीक शो दागा रंगे उस गोरा दे क्रेडिट लिमिट शो नो जयमा चे 1,22,500 दादा देश शो क्रेडिट लिमिट शो और क्रेडिट स्टेटस नोटिफाई ओवर द लिमिट का कल ज्यादा की नो तब दाम कवले शे नो क्रेडिट लिमिट बस हार सुमर चे आखली इजाजत दा ठीक शो या तवे चे ना दुमरा पैसों न चे ज्यादा ची माता ऑलवेज नोटिफाई कवा हर इनवाइस पानी माता नोटिफाई कवा खबर पोशे नो स्टा खा चे ओवर द लिमिट जी देना ब्या नोटिफाई कवा या हर टाइम मा नोटिफाई कवा चे चेक को मा केयरफुली चे दा अमाउंट को ज्यादा न दे दा ब्या फ्यूचर के माता रिटर्न कवली शी या नशी कवले पोशे नो दा मुंग सरसशो यो कस्टमर इंफॉर्मेशन मुंगा ऐड करोलो ठीक शो सेफ शो नोज गोरा हिस्ट्री तराशा नो हिस्ट्री सेट शो दा कस्टमर कला जोड़ शो 25 दिसंबर वाले तरो सपोरे दादा आगा दे जीरो आगा दे खबर अब पोई बिगिनिंग बैलेंस नो दलता न गोरा कस्टमर बिगिनिंग बैलेंस हम एंटर कवाले शे फॉर एग्जांपल पदे इनवॉइस नंबर नन यो दुआ औरज मख के चिकला मासरा पिस्ट्री नवा सही शो न दे बांधे जमा कर्जा दा कम तारीख कर्जा दा 29 तारीख कर्जा दा ठीक शो दे माता दा ऑर्डर नंबर रा ले गले ओ दे जमा कर्जदार दे सुमरा 25,000 नो दा जमा सरे रिसीवेबल ले कना नो दलता उगोरा दलता बा अकाउंट ऑटोमेटिकली व लिंक विस अकाउंट रिसीवेबल खबर अपोशे नो दा शो दा कस्टमर बिगिनिंग बैलेंस शो खबर अपोशे नो दा बता सुबह दा से बिगिनिंग बैलेंस बा एंटर कवाई सही शो दावा सेव को और क्लोज बाई को न उस गोरा लास्ट इनवाइस कला कट शे दे लास्ट इनवाइस अमाउंट सुमरा ड्यू दे और दलता गोरा सेल के सुमरा सेल शो 25,000 खबर अपोशे न दा हिस्ट्री ऑटोमेटिकली मेंटेन की द वेंडर और द होम कस्टमर खबर अपोशे और दल तराशी न्यू कई न ब्या नवे कस्टमर जोड़ गई सेम प्रोसीजर दे दल तबा ID2 राशि ID3 राशि नो न्यू कस्टमर मुंगा जोड़ो ले शोज गोरा कस्टमर बिगिनिंग बैलेंस ऐड शो राशा दल तने रिफ्रेश का नो गोरा कस्टमर लिस्ट करा होगा ना और दागे और सारा बैलेंस समरा हो खबर पोशे बिजनेस स्टेटस तलाशा नो बिजनेस स्टेटस के गोरा मुंग सरा रिफ्रेश हो दाव गोरा कस्टमर हु ओ मनी लगा चा बांधे चे मुंगा कर्जा दा मुंग ते पैसे रा कवली दा पकम तारीख हो 28 का ड्यू डेट तेरा 1 मंथ यो में हस्ते का ना हां देव माता जनवरी 28 पोरे बड़ा पैसे रा गई 30 डेज में सेट करियो का ना नो ड्यू डेट आगा ब्या पहले कैलकुलेट कई चला दे नेक्स्ट मंथ ड्यू डेट बसेगी सही शो नो दा उसुगोरा 0 to 30 डेज के मास्टर सुमर पैसे रात लो वाले दी 25,000 ठीक शो दागा रंगे चिस्ता कम वेंडर्स दी नो दागे मुंगा बिगिनिंग बैलेंस एंटर कवली शूज गोर दे बिगिनिंग बैलेंस को 0 होगा ना दलता गोरा हिस्ट्री के ठीक शो उस फॉर एग्जांपल परुन मुंगा ददे बैलेंस एरशवे और आना ठीक शो नो मुंगा ददे कर्जदारी सही शो मा दे वेंडर ना पदे इनवाइस नंबर बांधे पदे तारीख बांधे गोरा फॉर एग्जांपल 29 तारीख बांधे पदे ऑर्डर नंबर बांधे माँ 100 रुपये 12,500 रुपये माल में ते अगस्त हो नो दा जमा सदे कंपनी दा 12 पेबल दे नो दल तो चेक का गोरा ऑटोमेटिकली वकम अकाउंट लिंक भी अकाउंट पेबल ठीक शो पिछली ऑटोमेटिकली लिंक करी दा फायदा भी जैसे ची चल तमुंगा सेलेक्ट कऊ का ना चिकम जमुंगा कंपनी सर रिलेटेड दे न ब्या हर जे के ताता अगर अकाउंट जोड़वल छू अगर अकाउंट लिंक कवल छू नागे न तब्या खलास है लगा अगर ताता डेर कार
آسانه شي په خبره پوه شوې راشه دا بیګیننګ بیلنس سیف کا کلوز کا نو اوس ګوره لاست انوائس کله کټ شوی دی لاست انوائس اماؤنٹ څه دی 12500 ٹھیک شو دینه ما څه کړي دي پرچیزز مې کړي دي 12500 روپو دام سیف کا ٹھیک شو اور راشه دلته نه کلوز کا او اوس بزنس سټیټس ته یا اول دا ریفریش کا ګوره دلته به د دې بیلنس به ایډ شو اوس بزنس سټیټس ته راشه نو بزنس سټیټس کې دا ریفریش کا ٹھیک شو نو دا وګوره 12500 اوس که مونږ چې ریلاړ شو چېرته ریپورټس ته اوس د دې افیکټ خو شو که نه جرنل لیجر باندې په خبره پوه شوئ نو جرنل لیجر ته راشه او دلته نه به چیک کې څه ټرایل بیلنس دا وګوره جرنل لیجر ټرایل بیلنس راغلو دې کې وګوره اکاؤنٹ پیبلز دې راغلی ریفریش کا دا به لږ ساعت پس راشي پوه شوې دا راځي دلته شو کېږي کلیر شو د دې تاسو نور ریلیټډ ریپورټس اوس ګوره کسټمرز دی نو ایجنټ اکاؤنٹ ریسیویبل نو دلته نه کتې شي ګوره دلته تاسو شو کوي چونکه بیګیننګ بیلنس دی نو دا به راشي یو پیره چې دا پیشتري ریسټارټ شي که نه کله کله دا بیلنس نه شو کوي هغه ایډ وي لکه تا ته بار یې وښولو اخوا یې وښولو نو د دې چونکې ډیټابیس لږ هیوي دی که نه 2008 ٹھیک شو نو دلته نه ایجنټ ریسیویبل اوس وینډرز څه دي زمونږه پیبلز دي که نه نو دلته راشه ګوره څه لیکلی ایج پیبلز نو دې کې ګوره په دې انوایس دا اماؤنټ ډیو دی مونږ ورکول دي په خبره پوه شوې نو دلته نه هم کتې شي او هلته نه جرنل لیجر نه هم کتې شي په خبره کلیر شو جرنل لیجر کې دلته وګوره لیجر کې راغلی دی اکاؤنٹ پیبل 2000 اکاؤنٹ ہو کا نا دلتا بم راشی دلتا چیک کی کئی خبر حال نه راغلی دلتا اول ایک ساتھ پس کنفرم کو صحیح شو آٹومیٹیکلی راځي دلتا افغان ضرورت نشته چې دلتا ولې رانه و ٹھیک شو کله کله میسنګ کوي خو لږ سات پس به خپل راشي ویلیو ٹھیک شو نو دا زمونږ سو کسٹمرز او دا زمونږ وینډرز ها نیکسٹ دی نه پس راځي ګورئ موږ سره انوینټري اینڈ سروسز صحیح شو اوس ګوره کسٹمر هم جوړ شو وینډرز هم جوړ شو صحیح شو نو انوینټري اینڈ سروسز څه دي یعنی هغه مال چې کوم موږ به اخلو او چا باندې به خرڅو کسٹمر باندې به خرڅو صحیح شو نو دلته موږ راشو نیو انوینټري آیټم ته نو دا به موږ سره سره راشي انوینټري فارم به راشي دلته نه موږ به لکه زمونږ کمپنۍ کې هر هغه شی چې موږ پرچیز کوو بیا خرڅو نو هغه موږ به چېرته جوړو انوینټري کې دننه دې نه علاوه زمونږ چې څومره سروس آیټمز دي هغه هم څه کې راځي انوینټري کې ټیک شو ښه انوینټري څو قسمه دی ګورئ انوینټري موږ دلته نه هم جوړولی شو یو دی موږ سره سټاک آیټم ټیک شو ماسټر سټاک آیټم یا سیریلایز سټاک آیټم نان سټاک آیټم دا زمونږ هغه آیټم وي لکه اوس زمونږ دفتر کې بلب وسوځېدو او موږ یو بلب پرچیز کړو خو دا زما څه دی نان سټاک دا خو دفتر کې استعمالیږي لګیا دی که نه ټیوب لایټ وسوځېدو موږ ټیوب لایټ راوړلو دا خو به زه خرڅومه نه په خبره پوه شئ چې کوم شی خرڅومه څه کېلاوئ سټاک آیټم ټیک شو یا ماسټر سټاک آیټم هم کولی شي سیریلایز سټاک آیټم هغه وي چې د هغې باقاعده سیریل نمبر وي په خبره پوه شوې ښه ډسکرپشن اونلی نو دا د دې به هېڅ افیکټ نه کېږي بس دا یو ډسکرپشن دی نه پازیټیو افیکټ دی نه نیګیټیو افیکټ دی جسٹ یو ډسکرپشن دی په خبره پوه شوې ښه دغه رنګې سروس شو نو اینی ټایپ آف سروس به ته کم آیټم ټایپ کې به ډیفاین کې په انوینټري کې سروس به سلیکټ کې ټیک شو لیبر دی اوس زمونږ مزدوران دي نو مزدوران به څه اخلي ویجز به اخلي خرچه به راځي ټیک شو نو هغه به مونږ لیبر کې به ډیفاین کوو اسمبلیز دي هغه آیټم یې لکه کم چې مونږ جوړو لکه اوس زمونږ فار ایگزامپل هغه دی مینوفیکچرینګ بزنس دی مونږ مینوفیکچرینګ کوو ډفرنٹ خام مال مونږ پرچیز کوو
بیا هغه مونږ یو ځای کوو او یو فینش ګوډس ته جوړو. نو هغه فینش ګوډس زما څه دی؟ اسمبلی آیټم دی. یعنی هغې کې دا شی دا لکه اوس فرنیچر شو، نو فرنیچر دکان کې خو ټیبل تیار خرڅېږي، خو دا ټیبل خو جوړېږي هم که نه. اوس ټیبل چې جوړېږي نو دې باندې پالش خرچه شوه، دې باندې لرګي خرچه شوه، میخونه شو، ګلو شو، هغه کم چې ترکاڼ دی مختلف اسمبل کېږي. نو اوس ټیبل څه شو؟ اسمبلی شوه. په خبره پوه شوې؟ نه به اسمبلی. دغه رنګې سیریلایز اسمبلی هم کیدی شي. په خبره پوه شوې؟ لکه سیریل نمبر په حساب باندې روان وي. اکټیویټي څه ده؟ یو کار وشو، اکټیویټي اینی ټایپ آف اکټیویټي. ما وزټ وکړو، ټیک شو. او څنګه بورډ والا چې کالجونو ته وزټ کوي، نو یو وزټ څه دی؟ یو اکټیویټي دی که نه. په خبره پوه شوئ؟ دغه رنګې تم تللی شې سایټ باندې تا یا تا کسټمر په بیاف باندې تا فون وکړو، تا یو څه وکړل؟ اکټیویټي دې وکړله. په خبره پوه شوئ؟ نو اب ته بیا اکټیویټي ټایپ کې به جوړې هغه آیټم. دغه رنګې چارج آیټم، فار ایگزامپل زما ګاډی دی، کسټمر یې وړلو، نو زه هغې نه کرایه اخلم، نو اوس ګاډی زما څه دی؟ چارج آیټم. مشینري ده، اوس دا کنسټرکشن چې څومره کاروبار کېږي هغې کې دا بلډوزرې شوې، دا ټول شیزونه شو، نو هغه څه هغه په کرایه روړي که نه. نو هغه چې چا نه روړي نو هغې دپاره هغه څه دی؟ چارج آیټم دی. هغه ورکوي، هغې باندې هغې څه اخلي؟ چارج اخلي. په خبره پوه شوې؟ نو دا ډفرنٹ ټایپس آف آیټم تاسو دې کې کریټ کولی شي. دا به کوو. نن مونږ کوو سټاک آیټم. صحیح شو؟ سټاک آیټم څه دی؟ اوس زمونږ اگزامپل سو چې زمونږ هارډویر سټور دی ګولاجي کې، ټیک شو. نو زما سره فرسٹ آیټم دی، نو آیټم ډسکرپشن څه دی؟ فار ایگزامپل ما سره دی سی پی یو، ټیک شو. ښه دلته وګورئ ډسکرپشن دی فار سیل اینڈ فار پرچیز. اوس ما سره زه یم چې سی پی یو دی، کم یو سی پی یو دی؟ پینټیم 4، ټیک شو. دا هم فار سیل به وي او هم پرچیز به وي. نو دا به زه کاپي کړم. زه یم چې کله زه دا سیل کوم نو د هغې ډسکرپشن دې څه راځي؟ پینټیم 4. اوس فار پرچیز، نو فار پرچیز هم زه یم چې ډسکرپشن کې څه وي؟ پینټیم 4. یا ته پرچیز لپاره یو بیل ډسکرپشن ډیفاین کې، سیل لپاره بیل ډسکرپشن ډیفاین کې. ښه دا به اوس خرڅومه پسو باندې. دلته چې کم پرایس ورکې هغه به ستا لیول 1 وي. اوس ته وایې چې مزید لیول یې ورکوو. نو دلته وګوره مونږ سره څه دي؟ لیول 2 نه 1 نه 10 پورې دي. لکه زه یم چې 5500 شو، که څوک ملګری راغو نو 5400 شو، ټیک شو. چې څوک رشته دار راغو نو 5300 شو. صحیح شو؟ دغه رنګې ورپسې ځه. صحیح ده؟ نو دا زمونږ څه دي؟ لیولې دي. صحیح شو؟ کوانټیټي دی، نو دا د 5500 د څو قیمت دی آیټمو؟ درجن په حساب خرڅ شي، سینکړه په حساب خرڅ شي، یا یو کوانټیټي خرڅ شي. په خبره پوه شوې؟ نو دلته به تاسو هغه ورکوئ. ښه بل مونږ سره راځي بیا لاست یونټ کاسټ. نو دې کې مونږ څه ورکوو؟ یونټ کاسټ ورکوو. صحیح ده؟ ښه یونټ کاسټ نه څه مراد شو؟ لکه دا 5500 خو دا څه شو؟ سیل پرایس شو. دا ما ته به پسو کې پرېوځي. صحیح شو؟ یو منټ دا څوک پرچیز پرایس. نو دلته مونږ څه ورکوو؟ پرچیز پرایس. لکه دا سی پی یو 5500 باندې خرڅوم، ما ته پسو کې راځي په 1850 روپے کې راځي. صحیح شو؟ 1850 زما څه شو؟ کاست شو، ټیک شو. پرافټ به اخلو که نه؟ ګټې دپاره ناست یو، تاوان دپاره خو نه ناست یم. خرچې دي، کرایې دي. چینه نه یې ډایرکټ راوغواړو که نه؟ او که نه بل کس نه خو نه اخلو، چینه نه یې راوغواړو ډایرکټ. او که نه نو ټول چینه مال دی. نو ستا څه خیال دی چې جاپان اوس دا شیزونه جوړوي؟ جاپان او دا شیزونه بند کړي دي. ښه بل راځي کاسټ میتھډ. فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ، لاسٹ ان فرسٹ آؤٹ، ټیک شو. ایوریج یا
स्पेसिफिक यूनिट दे. नो नॉर्मली दुकान के چې کم مال راځي پہله راځي نو کوشش دا وي چې دا زر خرج شي کاغه پاتې شو نو بیا یې څوک نه علي جوړ شي نو فرست ان فرست آؤٹ بکیږي. ٹھیک شو. یو پی سی یونیورسل پرایس کوډ کاغه لري نو دلته مونږه یونیورسل پرایس کوډ وغیرہ ورکولی شو. صحیح شو. پارٹ نمبر نو هغه هر پارٹ باندې خپل نمبر وینن سبا تاسو ګورئ چې کم شیز وارنټي وي نو د هغې هغه پوره نمبر ځان سره نوٹ کوي ولې چې کیدای شي چې سبا ته بدل شي ورته وروړی چې دا خراب شو. صحیح شو. نو عام ته دلته نوٹ کولی شي. آیټم ټایپ څه دی اوس ګوره سی پی یو دی که نه نو اوس سی پی یو خو به موږ سره ډفرنٹ ماډل به وي انټل اوریجنل به وي سیلیران به وي پینټیم 4 به وي نو دا اوس سی پی یو یو څه شو یو کیټګري شو نو ته بیا ریپورټ کې کتی شي چې سی پی یو ریپورټ وښایه نو هغې کې ډفرنٹ کیټګریز به ټول لکه یو ځای به تاته دا ګروپینګ شو څنګه چې موږ وینډرز ګروپ جوړ کړلو کسټمرز ګروپ جوړ کړلو په خبره پوه شوې نو دا یو ګروپینګ شو. لوکیشن دا ما سره چېرته پراته دي زه یم چې دا سټور 1 کې پراته دي یا الماری دي یا ریکس دي د هغې ته کیټګرایزیشن کړی دی چې مانه بیا هېرېږي نه پوه شوې نو هغه ته ورکولی شي. ټیک شو. سټاکینګ یونټ میجر ښه یو منټ دا ما تاسو له میکس کړلو دا ډسکاونټ دی په خبره پوه شوې تا به دې ما ته ویلي که نه ما ته خو دلته سایډ نه ښکاري که نه دا سټاکینګ یونټ میجر دا دوباره وګورئ دا هغه شی دی چې کوم ما دا ایکسپلین کو که نه دا سټاکینګ یونټ میجر دی لکه دا پرایس د څو قیمتو دی په خبره پوه شوې لکه دا ما میکس کړلو دلته کوانټټي ډسکاونټ دی لکه څوک بنچ کې اخلي نو دلته نه مونږ ورته ډسکاونټ سیټ کوو په خبره پوه شوې لکه فار ایگزامپل ډسکاونټ څنګه دی ما سره فرست ډسکاونټ دی ټیک شو ټیک شو ډسکاونټ 1 ما دلته ورکړلو صحیح ده. اوس ګوره کیلکولیشن میتھډ دی ډسکاونټ پرسنټیج باندې ورکې په خبره پوه شوې یا اماؤنٹ باندې پرسنټیج باندې دی. ټیک شو. نو ګوره منیمم کوانټټي زه یم چې څوک مانه 12 دانې دا اوچت کی نو 2% څه دی ډسکاونټ دی په خبره پوه شوې 2% ډسکاونټ دی پرسنټ ساين به نه اخلي ولې چې 12% ډیفاین شو او په څومره پرایس لیولو باندې 2 باندې 3 باندې نه دی ولې چې په هغې باندې ما رشته دارانو له ساتلی نو بس بیا خو نه کېږي که نه. صحیح شو چې هلته هم ډسکاونټ والي بیا دلته هم ډسکاونټ والي. صحیح شو. نو دا ستا هغه دی ډسکاونټ لیول دی لکه اوس یو کس چې تا نه په یو ځای 12 دانې اوچتوي نو ډیفینیټلی ستا به مارجن پکې زیات شي نو ته چې هغې ته 2% پرېږدې نو به هم خوشحال شي چې یار ما ته نو ډسکاونټ هم راغله بل ځل به درنه زیات اوچتوي چې زیات ډسکاونټ میلاو شي په خبره پوه شوې نو دا هغه ډسکاونټ دی. صحیح شو. نو اوس دلته دا یو ډسکاونټ تا سیټ کړلو سیو یې کا دې کې دا آپشن دی چې په کم کم پرایس لیول باندې ولګي ما هغه رشته دارانو لیول مې آف کو که نه هغې ته خو آلریډي 300 روپۍ ما هلته پرېښي دي نو چې 300 باندې چې 2% نور ولګي نو خو زما بیا ډېر نقصان شو که نه بیا خو کاروبار ونه شو که نه پوه شوې نو دا ستا هغه پرایس لیولې دي چې ته وایې چې په ټول پرایس لیولو باندې ډسکاونټ ولګي یا په یو له باندې ولګي ستا خوښه. صحیح شو. نو دا به ته سیف کې او کلوز به کې نو اوس ګوره تا سره یو ډسکاونټ سیټ شو صحیح ده. اوس ته راشه اوس تا نه چې څوک په یو ځای 50 آیټمې اوچتوي نو دا ما سره څه شو ډسکاونټ 2 شو یا any پیکیج 1 پیکیج 2 څنګه چې مونږ ډفرنٹ پیکیج آفر کوو بای 1 get 1 free پوه شوې نو دې کې منیمم کوانټټي څومره دی 50 اوس چې څوک درنه 50 آیټمز اوچتوي نو هغې ته لکه 100% ډسکاونټ شو 3% نه 3% ډېر زیات بیا جوړېږي 2.5% ته کاروباري نه او که نه لږ خو سوچ کوه که نه پوه شوې 2.5% هم ډېر شی جوړېږي صحیح ده. نو دا ډسکاونټ سیټ شو سیف اینڈ کلوز. نو اوس ګوره اوس سی پی یو باندې ته کم ډسکاونټ ریټ سیټ کولی شي کم پیکیج په اپلای کې څنګه پیکیج راځي که نه کاریګر والا وایي چې دا پیکیج راوړو دا پیکیج راوړو صحیح شو.
نو دی باندې دا 12 والا صحیح دی 50 سی پی یو سو کم نشي افورد کولی صحیح شو نو دا زما څه شو ډسکاونټ 1 شو صحیح شو او دا یونټ کاست شو او دا غا یونټ میجر دی صحیح شو دا اوس ماته التنا دا دلته راغو صحیح شو ها ویټ دا غي ویټو کا اولی کا اوس دې کې خو دا ویټ اس خبره نه ده صحیح شو نو بعض آیټم داسي چې په تول حساب باندې خرڅېږي نو دا غي ویټ ډېر هغه وي ها دا وګورئ دا مونږ سره هغه اکاونټس دي چې کم لکه افیکټ وکړي اوس ګوره کله چې دا سیل وشي نو دې سره سیل اکاونټ بدلته لینک کې سیل اکاونټ کم یو دی سیل هارډویر سپلایز کم چې مونږ کسٹمر سره لینک کړو صحیح شو دا غرنګي انوینټری نو انوینټری دا مال چې پرچیز شي نو چرته بزي انوینټری نو انوینټری زموږ څه دی ایسټ ته نو دا وګوره دلته انوینټری الیکټریکل سپلای نو ټایپ یې څه دی انوینټری دا لکه چارټ اف اکاؤنٹ کې یو انوینټری ټایپ کې یو اکاؤنٹ پکار دی دا غرنګي کاسٹ اف الیکټریکل سپلای نو دا غا کاسٹ اف ګډ سولډ دی دا وګوره کاسٹ اف سیل پوه شئ نو دا ستا کاسٹ اف سیل اکاؤنٹ نو دا درې اکاؤنټس به ته مست لینک کې چا سره انوینټری سره ها اوس بای ډیفالت دا ټیکسیبل دی که نن ټیکسیبل دی دی باندې به ټیکس لګي سیل ټیکس سبا به مونږ کوو چې سیل ټیکس دی کې څنګه کېږي پوه شوې نو دا ایگزمپټډ دی که ریګولر دی ریګولر دی نوی آیټم دی دی باندې به ټیکس لګو حکومت به رانه اخلي پوه شوې ها زه وایم چې مینیمم سټاک زه غواړم چې کم از کم 15 دانې خو چې ما سره هر وخت سټاک کې پروت وي چې 15 نه فګر کمیږي زه به آرډر کوم رپورټ کې بیا ما ته ښایي مینیمم سټاک وغیره ها ری آرډر پوینټ نو هغه هم زه وایم چې 15 دي صحیح شو مینیمم سټاک او ری آرډر پوینټ نو چې 5 نه کم شو زه به آرډر کوم پریفرډ وینډر دا زه چا نه اخلم نو فیلحال مونږ سره خو یو وینډر دی نو علی بایر چا باندې خرڅې نو دلته هغه بایر هم ته لینک کولی شي ښه اوس کرنټلی تا سره بګیننګ بیلنس شته په خبره پوه شوې لکه سی پی یو تا سره موجود دي نو یس کا نو دلته به ته آیټم سلیکټ کې ټیک شو او دلته وګورئ د دې کاسټ ما څه ورکړی 1850 ځکه چې ما سره اوس حاضر وخت کې 24 سی پی یو دي چې د هغې کاسټ جوړیږي 1850 نو ټوټل کاسټ څه جوړ شو 44400 نو دا د دې څه شو بګیننګ بیلنس شو نو اوس ګوره کوانټټي آن هینډ اینډ کوانټټي اویلیبل دواړه څه شو 24 تر اوسه پورې سیل آرډر نه دی شوی او نه پرچیز آرډر شوی دی چې ما ته دلته وښایي صحیح شو کسٹم فیلډ نو دلته ته اضافي معلومات لیکلی شي الټرنیټیو وینډر کا احمد سره نه نو دې سره وغیره وغیره هسټري نو دلته تا ته هسټري مینټین کوي چې څومره آیټم سولډ شو ټیک شو یونټ سولډ شو څومره روپو سیل وشو یونټ پرچیز شو څومره کاسټ باندې خبره پوه شوې نو دا منث وایز د دې څه جوړیږي هسټري جوړیږي په خبره پوه شوې دې نه پس راشي او دلته نیو کوي نو دا به تاسو سره یو آیټم به څه شي ریکارډ بشي صحیح شو نو دا غرنګي مونږ سره څه ریکارډیږي دلته ډیفرنٹ انوینټری آیټمز دا وګوره سی پی یو ایډ شو نو دلته مونږ سره دا پورا لیست بډه کیږي چار څومره آیټم وي صحیح شو ډیر دی کلیر شو ټولو ته